الرحيم ده لومبري كال دهم سمستر ما سيلون ده ده زرات وبل ليكتشر ده عموما جنرالي ده وبيشتم ليكتشر ده چولان دي كو باناتومي كي نن من وايو دي آرم يا دي بازو زرات پدې کې دوه ګروپا عضلات دي، یو پانډیریر ګروپ دي، انټیریر ګروپ دوه مسل دي، بایسپ براکی مسل ده او سوپرفیشل پلین کې موقعیت لري، پوراکو براکیالیس مسل په ډیپ پلین کې موقعیت لري، همدارنګه براکیالیس مسل دام په ډیپ پلین کې دی. بلې پوسټیریر ګروپ دی، ګور یو انټیریر ګروپ بل پوسټیریر ګروپ، پوسټیریر ګروپ کې بیا یو مسل لاغې ته ویل کېږي ټرایسپ براکی مسل، ټرای درې ته ویل کېږي، یعنی درې سرې عضلې یا درې هډې لري او بایسپ دوه هډې لري. د هر یو مسل نه موږ په جدا ډول بحث کوو. بایسپ براکی مسل دا د آرم مسل د آرم ګروپ پورې مربوط دی او د دې په سوپرفیشل پلین کې موقعیت لري او انټیریر ګروپ کې ده. دغه مسل چې کوم ځینې منشا اخلي شروع دی، کوم ځینې دا چون دا دوه هډې لري، د دې یو لانګ هډ دی بل شارټ هډ دی. لانګ هډ د دې چې کوم دی هغه د سکیپولا د لانګ هډ دی، د سکیپولا د سپرا ګرینای تیوبرکل او د ګرینای د لیبریوم څخه څه شي کیږي شروع کیږي د دې لانګ هډ. او بل چې کوم دی شارټ هډ، شارټ هډ د سکیپولا د کراکیت پروسس د دې نه څه شي کیږي شروع کیږي او بیا په کوم دی باندې پای ته رسیږي د بایسپ مسل. تاسو ګورئ د بایسپ مسل دا په کوم ځای باندې بیا پای ته رسیږي یا دا کیږي انزرشن پیدا کوي د راډیوس بون د ډیوبلیسټی په پوسټیریر پارت باندې څه شي کوي انزرشن پیدا کوي. ا د دې فنکشن څه شي دی؟ فنکشن د دې چې کوم دی هغه سپینیشن اف فور آرم د فور آرم په سپینیشن کې رول لري او همدارنګه فلیکشن اف ایلبو جاینټ د ایلبو جاینټ د ایلبو جاینټ نه بلکې د ایلبو یا د ساعت دی نه همدارنګه د سنگری د بند یا د ایلبو جاینټ په فلیکشن کې رول لري او شارټ اینڈ چې کوم دی یا د ورکی نهایت دای د بازو په قبض کې یا د آرم په فلیکشن کې رول لري او لانګ هډ چې کوم دی هغه پریوینشن فرام سپیریر ډیسلوکیشن د سپیریر ډیسلوکیشن څخه څه شي کوي مخنیوی کوي. خوراک او براکیالیس دام پانټیډ ګروپ کې دی، د دې چې کوم اوریجن دی هغه د سکیپورا د کراکیت پروسس څخه دی او انزرشن د هیمورس میریل بارډر میډل پارت باندې دی. دغه دا هیمورس میریل بارډر دی خو میډل پارت باندې څه کوي ادا کراکیت پروسس د څه شي دی د سکیپورا د دې نه انزرشن د دې نه اوریجن د دې باندې انزرشن کوي او فنکشن څه دی د شولډر هاو امدارنګا د شولډر جاین پدی کې د بازو د یا د آرم پسیج کې په فلیکشن کې رول لري او همدارنګه د آرم یا د بازو په مایل اډکشن اډکشن د معنا چې تقرب بین د لاس باډي ته نږدې کول دي د ویل کې دي کې رول لري. براکیال مسل دا دی دغه چې کوم دا اوریجن د هیمورس د انفیریو انټیریر پارت نه څه شي کیږي انفیریو انټیریر پارتس نه منشاخل د هیمورس او انزرشن د اولنر کورونی پروسس انټیریر سرفیس باندې څه شي کوي انزرشن کې به فنکشن دی ال پروجیکټ په فلیکشن کې رول لري. ٹرائسپ چون دا دری هډ لري د دې لانګ هډ چې کوم دی انفرا ګرینای تیوبرکل نه شروع کیږي همدارنګه میډیل هډ د دې چې کوم دی یعنی یې وی لانګ هډ مونږ ورو او بل چې کوم دی هغه میډیل هډ چې دا د هیمورس بون د باډي د پوسټیریر پارت نه څه شي کیږي منشا اخري لیټرل هډ چې کوم دی دا د هیمورس د پوسټیریر سرفیس نه د رادیل ګروپ نه چې پورته کوم دی نه منشا اخلي او د دې انزرشن د اولنا او ریکرانون پروسس په سپیریر سرفیس باندې څه کوي انزرشن کوي او د دې فنکشن چې د ایلبو په ایکسټنجن کې څه کوي رول لري یعنی په پراخیدو کې د ایلبو جاینټ په ایکسټنجن کې رول لري. بل رازو د فور آرم نهي یا د ساعت دی نهي چې کوم مسل دی اگر د چې کوم مسل دی هغه په درې ګروپونو باندې ویشل شوی دی. یو انټیریر پارت دی چې انټیریر پارت په دې سلایډ کې ما ته شریک کړی دی، دویم پوسټیریر پارت دی هغه په بل سلایډ کې او دریم ګروپ چې کوم دی لیټرل پارت کې چې کوم مسل دی هغه په روانو سلایډونو کې تاسو تشریح کوم. انټیریر مسل افور آرم چې کوم دی اته دانی عضلات دي او د سرفیس نه د ډیپت یعنی د
سطح نه د عمق جوړوالي په طرف باندې عبارت دی له سلور لیر باندې دی اول لیر کې کوم دی فرس لیر کې د لیټر نمیر په طرف چې ورزو پرونیټر تیریس مسل دی فلیکسور کارپی راډیالیس مسل پلمارس لانگوس دی فلیکسور کارپی اولناریس مسل چې هر یو مسل په جدا ډول باندې تشریح کیږي سیکنډ لیر کې کوم مسل دی فلیکسور ډیجیټورم سپرفیشل مسل دی third layer ki ya do muscle the flexor digitorum profundus a flexor pollicis longus muscle the fourth layer ki ya pronator quadratus ta tool muscle che kam four layer ke ma tashrik da pa anterior group pollicis che di talal shwi di us razu har yo muscle pa juda da wal mane pronator teres muscle che kum de di mansha da dua head layer yani de din dua head di یو چې کوم د هیمورل هډ د هیمورل هډ د میډل اپیکونډایل نه شروع کیږي او بل اولنر هډ د اولنر هډ د اولنا د کورونیت پروسس نه شروع کیږي او د دې انزرشن د رادیوس لیټر سرفیس میډل پوینټ باندې شروع کیږي انزرشن کوي د البو اجن فلیکشن کې او د فور آرم پر سپینیشن کې شروع کیږي رول لري او وظیفه اجرا کوي فلیکسر کارپی راډیالیس مسل د هیموروس میډل اپیکونډایل نه منشا اخلي په دویم او دریم میتا کار په باندې څه کې انزرشن کې د دا مسر ګور په تصویر کې ټول خودل شي وي ا د ریسټ جاین په فلیکشن کې ا د هم په اډکشن کې رول لري پالمارس لانگوس مسل د هیموروس میډل اپیکونډایل نه منشا اخلي د میډل اپیکونډایل د هیموروس او د فلیکسور ریټینا کولم پالمارس اپونیوروسس په دې باندې څه کې وي په دې باندې انزرشن کې وي او د دې فنکشن څه دی د ریسټ جاینټ فلیکشن کې څه کوي رول لري فلیکسر کارپی اولناریس مسل دا هم دوه هډ لري یو هیمورل دی هیمورل هډ چې کوم دی میډل اپیکونډایل او اولنری دی اورګرانور میډل بارډر نه څه کوي منشا اخلي او انزرشن د دې پیسیفورم انټیریر سرفیس او همدارنګه د فیسیفورم انټیریر سرفیس باندې څه کوي انزرشن کوي د دې فنکشن چې کوم دی د هند په فلیکشن او اډکشن کې وظیفه اجرا کوي بل وظیفه چې کوم بل مسل چې کوم دی هغه فلیکسر ډیجیټورم سپرفیشل مسل دی دا هم دوه لري یو هیمورل بل راډیال هډ دی هیمورل چې کوم دی دا د هیمو هیمورو اولنر هډ دی هیمورس هیمو هیمو اولنر هډ د هیمورس د میډل اپیکونډایل نه د اولنا کوراکویت پروسس د میډل اج نه او راډیال هډ چې کوم دی د انټیریر سرفیس اپلیک لاین د دې ځینې څه کی شروع کیږي ا انزرشن چې کوم دی دا د دې ازلې دواړه هډ دا سره یو ځکیږي او د فور آرم ناحیه کې ښکته امتداد پیدا کوي دغه چې کوم دی اول د ریس جاین په برخه کې د فلیکسر ریټینا کولم له لاندې هند خواته تیر شوی دی چې دوه سطحې یعنی د دوه یې سطحې سر لري سپرفیشل او دوه نورې چې کوم دی د فور ټینډونونه د فور سرور ټینډونو په ډول باندې یو ځای کیږي دوه یې سطحې سپرفیشل دی دوه داسې ډیپ ډول باندې څه لري سیر لري او همدغه لګاتین دونونو چې کوم دی دغه دی ریټینا کولم له لارې لاس ته داخليږي د دې وظیفه څه شي دغه مسل د دغه په فلیکشن کې رول لري د ریسټاین په فلیکشن یا کپس کې رول لري همدارنګه دی پروگزیمل انټر پلینجل جن د میتا کارپو پلینجل جن په سش کې رول لري په فلیکشن کې رول لري بل مسل چې کوم دی انټیریر ګروپ هغه فلیکسر ډیجیټورم پروپونډوس مسل دی د دې منشه چې کوم دا د اولنر بون د باډي د انټیریر او میډیل سرفیس نه او د انټر اوسیوس ممبرانس ممبرین د دې جنس کې شروع کیږي او انزرشن چې کوم دی دا هم په سلورو ټینډونونو شل کیږي لکه دلته چې تاسو تصویر کې ګورئ دی فلیکسر دی ریټینا کولم دی فلیکسر ریټینا کولم له لارې لاندې ورغوې ته داخليږي او په ډیسټل پلینګز باندې انټیریر پارت باندې څه کوي انزرشن کوي ا د دې فنکشن چې کوم دی
هغم د ریس جنګ په فلیکشن کې رول لري. فلیکسر پولیسز دی ریډیوس دی انټیریر سرفیس میډیل پارت او د انټر اوسیوس میمبران نه شروع کیږي. ادیتم په ډیسټل پلینس باندې څه کې به انزرشن کوي. ادیتم په فلیکشن کې رول لري. پرومیتر کوادریتوس مسل د اولنا انټیریر سرفیس 1/4 انفیریر برخه نه شروع کیږي. د ریډیوس انټیریر سرفیس 1/4 انفیریر برخه باندې څه کې به انزرشن کوي. او فنکشن دی فور آرم په پرونیشن کې رول لري. پوسټیریر برخه کې کوم مسل دی هغه اته مسل دی په دوه پلینو کې دی. سوپرفیشل پلین کې سلور مسل دی او په ډیپ کې هم سلور مسل دی. د میډیل نه لیټل په طرف باندې انکیونیوس مسل ایکسټینسر کارپی ایکسټینسر ڈیجیٹی مینیمی ایکسٹینسر ڈیجیٹورم مسل اور ڈیپ کی جکم دی ابڈکٹر پولیسز لانگوس دے ایکسٹینسر پولیسز بریویس دے ایکسٹینسر پولیسز لانگوس دے ایکسٹینسر انڈیسز مسل دغه اته عضلات پکې څه شي کوي دې کې موقعیت لري. لومړی مسل چې موږ کوم وایو هغه عبارت ده له انکونیوس مسل. دغه د هیمورس لیټرل اپیکونډایل نه منشا اخلي او انزرشن لیټرل سرفیس اف پولیکرونون پروسس باندې انزرشن کوي. فنکشن د ایلبو په ایکسټنجن کې رول لري. ایکسټینسر کارپیو نارس مسل د دې منشا د هیمورس لیټرل اپیکونډایل نه ده او په پنځم متاکار باندې انزرشن کوي. د وظیفه څه شي ده د هینډ په ایکسټنجن او اډکشن کې رول لري. بل مسل ایکسټینسر ډیجیټور ډیجیټی مینیمی مسل دا د هیمورس لیټرل اپیکونډایل نه منشا اخلي شروع کیږي. او ډورسل ډیجیټل ایکسپینجن د لیټرل فنګر میډل پارت او ډیسټل پلینکس ډورسل بیس باندې څه شي کې انزرشن کوي. او فنکشن څه شي ده د لیټرل فنګر په ایکسټینجن کې او د ریس جنګ په ایکسټینجن کې رول لري. د دې بل مسل ایکسټینسر ډیجیټورم مسل دی د هیمورس لیټرل اپیکونډایل نه منشا اخلي. سلور ټینډونونو په ډول باندې سره یوځای کیږي او د هرې عضلې ټینډون بیا چې کوم دی ډیسټل پلینس ډورسل سرفیس باندې څه شي کوي انزرشن کوي. او په څه شي کې رول لري ایکسټینسر ډیجیټورم مسل. ایکسټینسر ډیجیټورم مسل دا د ریس جاین په ایکسټینجن کې رول لري. دا هغه مسل دی تاسو خودل شوي دي په جدا ډول چې دا موږ ته تشریح وکړه. ابډکټر پولیسز لانګوس مسل د دې عضلې منشه چې کوم ده منشه د اولنا او د راډیوس پوسټیریر سرفیس او د انټر اوسیوس میمبرین څخه ده. او فرسټ میتاکار بیس باندې د دې د بیس پوسټیریر سرفیس باندې انزرشن کوي. او ټراپیزیوم لیټر سرفیس باندې هم انزرشن کوي یو سفرخه. او فنکشن چې دی د تم په ایکسټینجن کې او ابډکشن کې رول لري. ایکسټینسر پولیسز بریویس مسل دا به مسل چې کوم دی د راډیوس پوسټیریر سرفیس او انټر اوسیوس میمبرین نه څه شي کوي منشا اخلي. د تم په پروگزیمل پلینکس پوسټیریر سرفیس باندې انزرشن کوي او د تم په ایکسټینجن کې رول لري. ایکسټینسر انډیسیس مسل د اولنر اولنا د پوسټیریر سرفیس نه د انټر اوسیوس میمبرین نه دینه منشا اخلي. او د انډیکس فنګر په پروگزیمل پلینکس باندې څه شي کوي د انډیکس د فنګر کم دغه د پلینکس پروگزیمل پلینکس په دې باندې انزرشن وکړه. او د انډیکس او د ریس جاین په ایکسټینشن کې رول لري. لیټرل مسل د فور آرم چې کوم دی آی کی دا مسل دی براکیو راډیالیس ایکسټینسر کارپی راډیالیس لانګوس ایکسټینسر کارپی راډیالیس بریویس او سوپینیټر مسل. براکیو راډیالیس د منشا ځای چې کوم دی لیټرل سپرا کونډایلر ریج او لیټرل انټر مسکولر سپټوم او دی راډیوس پر سټیلایت پروسس باندې انزرشن کوي. او فنکشن د دې چې کوم دی د دغه عضلې وظیفه هغه میډ پرون او فلیکشن کې رول لري. د دې عضلې د کنټرکشن له کبله میډ پرون رامنځته کیږي. همدارنګه پرونیشن دغه حالت رامنځته کیږي. بل ایکسټینسر کارپی راډیالیس لانګوس لیټرل سپرا کونډایلر ریج او لیټرل انټر مسکولر سپټوم منشا اخلي. د دویم میتاکار په پوسټیریر سرفیس باندې انزرشن کوي. او د ریس جاینټ په ایکسټینجن او ابډکشن کې رول لري.
extensor carpi radialis brevis the humerus lateral epicondyle or the lateral collateral ligament the do zayno manasha akhli the dream metacarp posterior surface bande insertion kevi aw the function chukum de the rest joint extension aw abduction ki role ijra kevi bil masle chukum de supinator muscle da muscle de manasha chukum da the humeral lateral epicondyle hamdaranga radial collateral ligament of elbow joint annular ligament supinator crest of ulna the dena shuruki ki aw insertion chukum de the radius lateral surface by insertion ki aw function chukum de the arm per supination ki role dari the arm na balki the four arm da kada the four arm muscle di مدد طریقے شوی آرم بلکہ دا آرم نہ دے دے فور آرم یا دے ساتھ پر سپینیشن کی رول لری دے دین رستہ پر زمون کم مسل چی بھی آگا با دا ہین مسل بھی چی آگا با انشاءاللہ مون پر بل لیکچر کی تدریس ہوں